د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود ته طالبانو غبرګونونه. د احمد مسعود د شعر په اړه طالبانو غبرګونونه ښودلي دي. طالبانو ویلي هغه یو خرڅلاو دی او تل له هر چا سره دوکه کوي، او ایران ته یې ویلي دي باید تاسو یې په خپل ملکونو باندې بند کړئ. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړئ، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو مرستیال ویاند د احمد مسعود له نوم له اخیستلو پرته پرون ایران ته د هغه توند غبرګون وښود او هغه یې خرڅلاو وباله. د طالبانو د ویاند مرستیال بلال کریمي په یو ټویټ کې لیکلي د پام دروازې ته تلل یو ناورین کار و، په خپله د پلورونکو لپاره لټون کول، د پلورونکو لپاره هیڅ لاره نشته. احمد مسعود یو ساعت وړاندې ایران ته په طنزیه ژبه لیکلي وه: آیا ما درته نه و ویلي چې چیرته ځم چیرته چې پیژنې؟ یو بل ته د دغو ادبي ځوابونو د ټولنیزو شبکو کارکوونکو پام ځان ته اړولی دی. بیا له بلې خوا سپوتنیک لیکلي د افغانستان د ملي مقاومت جبهې مشر احمد مسعود پرون په مسکو کې د روسیې د دولتي دوما له مرستیال او د روسیې د عادل ګوند له مشر سرګي میرونوف سره په مسکو کې وکتل. دا خبرې د افغانستان سیاسي وضعیت او د حل پر ممکنه لارو چارو وې. احمد مسعود په دې کتنه کې وویل د طالبانو د واکمنۍ پر مهال سیاسي وضعیت خراب شوی، تروریستي سازمانونه او د نشه یي توکو قاچاق په هیواد کې وده کړې او د خلکو حقونه او ازادي تر پښو لاندې شوې ده. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو تازه خبرونو لپاره خرابات ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. الله په امان، تربیه، ښې چارې.